د حکومت د تعلیم په اړه د یو شمیر دعوو باوجود د ضلع معاصرې غازی کوټ سیمه کې اوس هم طالب علمان په نړېدلې دیوالونو دننه د کلاو چتونو لاندې سکولونو کې تعلیم ترسره کوي. ګورو په دې اړه د سلیم قاضی د خصوصي رپورټ. مانسیرا د پیښور نه پس د صوبې دویمه لویه ضلعه ده، چېرته چې د تعلیم محکمې د ملازمینو شمیره د 15,000 نه سیوا ده. د تعلیم په محکمه د غیر ترقیاتي بجټ 80% برخه خرج کېدو باوجود د سرکاري سکولونو کارکردګي د نشت برابره ده، چې دفتري کرپشن، کمیشن او سیاسي مداخلت سره سره د وروستو پرتو پسماندو سیمو د سرکاري سکولونو په حالت د چارواکو سترګې پټول بنیادي وجوهات ګڼلې کېږي. د دربند څخه 3 کیلومتره لري د کالاډاکا په پوله غازی کوټ کلی کې د الکانو او د جنکو پرایمری سکولونه د تعلیم د محکمې د بیوسای ښکار دي. مې اس ګورنمنت پرایمری سکول غازی کوټ کا ټیچر ہوں. مې اس نامکمل عمارت دی وجہ ته مې مجبور دا. مې محکمې تعلیم والے افسران بالغ بھی کئی بار رپورٹ دتی. اسی کھلے اسمان تلے بیٹھے دے لیکن اساں کو بڑی مشکلات دی. بچن دے بیٹھنے دے ٹاٹ بھی نہیں. عمارت نامکمل دی. ٹھیکدار 6 مہینے دا غائب دا. جو درم کے سبق ہوئے ہم زمون سکول کے ٹاٹو نام نشتے کرسیاں نام نشتے مونگا ہر کی کینو او بو مشکل ولا نشتے مونگا کور نہ بوراڑو. دھوپ کے نیچے بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں پہ پانی کی تکلیف ہے. ٹھیکدار کا تقریباً 1 سال ہو گیا ہے بھاگ چکا ہے یہاں سے اور یہاں پہ ٹھیکدار واپسی آیا بھی نہیں ہے. پھر دوبارہ یہاں پہ کوئی قصور ماسٹروں کی بھی نہیں ہے اور بچوں کے بھی نہیں ہے. یہاں پہ پانی کی یہ حالات پڑی ہے. پانی کے بیچ میں مچھر پڑے ہوئے ہیں. یہ ہمارے بچے یہ پانی پیتے ہیں. د دې کلی د هلکانو پرایمری سکول په کال 1952 کې د نوې عمارت په غرض په کال 1994 کې دورانولو نه پس په 14 کالو کې جوړ نه کړی شو. د غازی کوټ کلی او د خواوشا بانډو تقریبا 400 ماشومان د سکلو اوبو نه علاوه کړکو او دروازو او د چت نه محرومه د دې سکول د نړېدلې دیوالونو په سوري ته په تعلیم حاصلولو مجبور دي. ولی د بارانونو او تیز نور په صورت کې استادان دغه ماشومان د خپل طرفه چټی کړي. بلخوا د دغه کلی د جنکو د پرایمری سکول عمارت د 14 کالو وړاندې نه تیار دی، خو د محکمې د اړخه د سټاپ د تعیناتۍ نه کېدو له کبله د دغه سکول دا عمارت د تعلیم حاصلولو نه وړاندې په کنډر کې بدل شوی دی. د تعلیم خورولو په لړ کې د حکومت اوچتو داوونه باوجود په دې سیمه د دې سکول په شان ډېر سکولونه د کتو قابل دي. د روښانه مستقبل لپاره د بنیادی تعلیم ترلاسه کولو د دې بچو هم حق دی. سلیم قاضی، خیبر نیوز، جمبیړی، مانسیرا.